بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منغا هوم مينيو انسرت مينيو تي كليب ارت دي جاني فور دي بيكتشر دي كمنغا كار كليو فور كليب ارت كمنغا كار كليو او نننه چې کوم ټاپک دی نو هغه دی زمونږ شیف. یعنی په شیف کې به موږ څنګه کار کوو په اکسل کې؟ لکه په مثال په تور باندې زموږ چې راځي ماستر څو ډیزاین آلریډي شی دی هغه ماستر بای ډیفالت په سیستم کې موجود دی. دا نه علاوه انسرټ شیف او په شیف کې جنرال ډیفرنت تاسو باندې کې چې تاسو د کوم چې شیف او چې تور غواړي لکه په سره زموږ چې راځي یو دا شیف او چې زمانہ علاوہ دل تکلیفوں کا یا انسرٹ آف انسرٹ کی دا شیپ روچت کا اور دا چی شیپ دل تا ڈرا کا. یعنی منگا دری سالو قسم شیپوں نے چیزی ناغد مو چی شیپ لو ڈرا کلو منگ پدی جگن کی دیر مختلف قسم کی کلر چنا سکار منگ پدی کی کلی او اس منگو چیر دا کم شیپ زمان سر جوڑ لے چی پدی شیپ کی منگ دانا چی شیپ کو چینجز یو کی. یعنی دا شیپ بمنگا چنگا چینج کم یو خدای چې دې تصویر د پاسه دې شیر د پاسه تاسو بل یو تصویر راولای خو نه ځوم چیرې په دې کې دا کوم پوینټونه دي دې دا سټایل ز چینج کول واړم. تاسو په دې ایډیټ باندې کلیک وکړئ چې کله په ایډیټ باندې کلیک وکړئ نو ګوره دا ډاټډ واره چې کوم نشان نه دی تاسو په نظر راځي دې دغه کې تاسو خیال کوئ لکه دا سایز د غټ کوم چې دا څه صحیح ویزیبل شي کدن ته خیال کوئ دا نو یو سره چې کوم پوینټونه دي تاسو براشي دې باندې وړاندې کلیک وکړئ. ډبل کلیک کوم کو تو ماوس کی بدل رائٹ سائڈ بٹن اپ پریس کونی سے دی لیفٹ سائڈ بٹن اپ پریس کونی سے اور دا چھ شے کئی اسے ڈریگ کی دا غنا علاوہ پدی زگنی مانو تا سو ڈبل کلک کو کئی دام تا سو لخت ہو رہے یا یعنی ستا سو مرضی دے شپا کم زگنی مانو تا سو کلک کرو کو ڈبل کلک کو کئی پہ یو پوائنٹ باندی اور بل طرف تا باغا چھ شے کی دی تا سو موتاوی یعنی ڈریگ کروی نستا سر با شیپ چھ شے کی گا بر سرا شیپ کی دی اس لیے چیرا زیادہ دے کن چینجز کول وارم پا دی باندہ کلپو کا دیا لاشا ایڈر شیپ تا پا ایڈر شیپ کی دیا لاشا ایڈر پوائنٹ تا مزدل تا خیال کرو دیو چیرا زیادہ دی راستر گا چیزا مزازی لگا خطا با ریکا مدبل کلپو کا خطا چیشکا ریکا دی باندہ کلپو کا دبل کلپو کا خطا چیشکا ریکا دی جگل مانا دبل کلپو کا لانا جلسی کا ګوره دا زموږ سره څه شی شو هغه شیپ چینج کیږي شو ته چیرې دام زه چینج کول غواړم شیپ راشه دې باندې اېډ پوینټ پوینټونه ته په دې ځای کې هم څه شو ډبل کلیک دی وکړم او دا لیفټ سایډ والا پلیس ونی سو دا څه شي کا دلته دې څه کا بیا دلته کلیک وکړه او دا څه شي کا چې پر ابو ده نو ګوره ساسره څه شي شو هغه شیپ د سره یو قسم لا چینج شو چې په څه انداز باندې ته هغه چینج کول غواړي یعنی د خپلې مرضي مطابق هغه ته چینج کولی شي. یعنی چې څنګه ته شیپ جوړول غواړي هغه څه شیپ ته په دې کې جوړولی شي. دا زموږ سره په انسرټ کې په شیپ کې بیا زموږ سره چې کوم فنکشن هغه فنکشن کې موږ دا کار کوو چې تاسو سلام شیپ چینج کول نه دي لیکن د تاسو چینج کول شي لکه دې نه علاوه بیا تاسو دې کلر هم شي ورکولې لکه دا کلر هم شي ورکولې دا هم شي ورکولې دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ فری لیکن کله مسترات خو دې باندې کلر یې نورې د په یوم چیرې دا کلر دي شي بیا تاسو وو چیرې ز شیف فل کما شي دا کوم در تاسو کلر چیرې نه هغه چینج کولې شي دا کلر دي شي یا دا نه علاوه ته یو چیرې نو سره دا دی پکچر په دې کې راشي دی باندې کلیک وکړه او پکچر لو چپ کا چې په کوم ځای کې دا اوکے کا نو ګوره په دې دا چې صاف سره دا نه چې شي شو پکچر د سره پکې راځي. دا نه علاوه ته یو چیرې ما سره دی ګریډینټ راشي نو ګوره انت دا د مو سره شي دی ا ګریډینټ بیا دا نه علاوه فیل اف فیل کې زموږ سره دی ټیکسچر ته یو چې ما سره دی مختلف نور قسم چې کوم دا غدي اغه دی ما سره چې شي شي چې شي دیوان تاسو کلیک وکړئ د سیګ شي بیا راشي دلته کلیک وکړئ ټیکسچر او ټیکسچر کې دلته راشي چې مور چې کله تاسو په مور باندې کلیک وکړئ نو سپدي ځایونه کې زموږ سره مختلف قسم کې د خدای والا نور آپشنز دي لکه 3D فارمیټ دی ګلو دا یعنی هغه ډیپند په تاسو باندې کې چې کوم قسم کلر تاسو ورکول غواړي هغه کلر تاسو ورکول شي. نو دا زموږ سره چې شیشه شو هغه شیپ شو بل دی زموږ سره شیپ آؤٹ لائن اوس په آؤٹ لائن چې دا کوم بار آؤٹ لائن دی دا تاسو چینج کول غواړئ دا هم تاسو چینج کولی شئ. بیا تا ته وایي چې دې لته کوم ویټ ورکول غواړي لکه
پلانول غواړي، خیر ورته کوي. ګوره د دې لګن نه تاسو د دې چې هغه کوم د شیپ چې کوم ویټ دی تاسو چینج کولی شئ. کو په ډیټیډ فارم کې راوستل غواړئ لکه تاسو دې باندې کلیک وکړئ، ناول دا سلیکټ کړئ، ساری ناول دا سلیکټ کړئ، بیا شیپ او په شیپ کې لاړ شئ، بیا ډیټ ته ډیش ته. د دې لګن نه هم تاسو کولی شئ، موږ آلریډي سلیکټ کړی دی ځکه دا زموږ سره هغه چینجز نه کیږي. بل دې زموږ سره شیپ لکه دې سټایل کم تاسو کنورت کولای شئ، لکه تاسو په نظر باندې راځي هم چیرې زموږ سره دار شو. نو دا زموږ سره چې شیر شو دي هغه 3D روټیشن هم ته کولای شي، څنګه ته کول غواړي هغه سي کولای شي، لکه تاسو سره هم چیرې زموږ سره چې شیر شو دا شي. بیا دې دې دګن نه تاسو په دې کې دننه لیکل هم شي کولای، لکه تاسو راشي چې ټیکس باکس نه دیوانه کلیک وکړي یا دلته کلیک وکړي او دلته ولیکئ په دې ټیکس باکس کې ساری ټیکس او بیا دلته کلیک وکړئ، ډبل کلیک کړئ معنا او څه کلیک بیا دلته کلیک وکړئ، په دې کې ولیکئ شیرا شیف یا ولیکئ چې کالر فوټو. اوس چې کله تاسو کلر فوټو ولیکو اوس دې تاسو چې کم کلر دغه چې دی کم ټیکس افیکټ دی هغه تاسو فل کولای شئ. بس مثلا ته ویل چې دا کلر ورکم، دا ول تاسو دا سلیکټ کړئ چې کلم ساری دا ول اول تاسو سلیکټ پرې دی دی پورې بیا راشي دلته. ان دا زموږ سره چې شی دی هغه د لیکلو هغه انداز دی، شیر تاسو کوم کلر ورکول غواړئ هغه کلر ورکولای شئ. د دې لګن نن تاسو فل کولای شئ، ګوره کلر بس تاسو سره چې کوم لیکای دغه بس تاسو سره شې کیږي چینج کیږي، نه دا زیات ویزیبل نه دا پکې دغه کوي. بیا ټیکس لکو تا اوټلاین ورکول غواړي، ټیکس لم ته اوټلاین ورکولای شي، دا اوټلاین ورکا. کو ټیکس ته افیکټ کول غواړي نو ټیکس هم افیکټ کولای شي، چیرې تاسو سره دې لیکل په کوم انداز کې وکړي شي. خیال کوئ تاسو سره چې دا لیکلو کوم سټایل دی هغه د سره هم شې کیږي، هغه سره چینج کیږي. د دا غنه علاوه بل زمنګ سره ټیکس افیکټ په دې کې تاسو دا په بهنده انداز کې مشي دي کلی په دې کې مشي دي کلی ګوره خیال ته کوي تاسو سره بخود بخود څه شي کیږي چې کوم سټایل دې دي کلو هغه بس تاسو سره چینج کیږي. یان زو هم چې انداز کې زمنګ سره ته وی چې را برینګ فارورډ لکه دې باندې تاسو کلیک وکړئ په دې ځای کې باندې دا و چې پرانت بالکل لال دې په پان دی بیا ته وی چې را لري زما سره بیک لاړ شي. خدا زموږ سره چې کله دا تشکیل موږ د دې ځګن نه بل ځای ته اوسېد کړو زموږ سره ودا دی، لکه اوس مثلا دا باید موږ تکې خو څو دا زموږ سره څه شي شو بیک دی. خدا چې موږ ته پران تر اوسه نو واړې به د دې باندې کلیک وکړي بیا ته څه شي شو پران ته راشي. نو دا زموږ سره څه شي شو په انسرټ مینیو کې په شیپ کې هغه کار کړو. نو تاسو بده باندې ان شاء الله پریکټیکلی ورک وکړي، انتهائی اسان دی، خپل پریکټس واړي شي سمر پریکټس تاسو وکړي تاسو بیا څه مسله نه د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.